بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم ملګرو، زه ام کیډر زین العابدین او د خپل یوټیوب چینل پولیس اگزامز پریپریشن تاسو ته مخاطب یم. ملګرو، دینه مخکې موږ د لوکل اینڈ سپیشل لا کې د پولیس ایکټ 2017 د په ایک نه د پتینه پور د پات ویلې وینن به د پچار وایو. د پچار کې د پولیسو فرایز دي. د پولیسو فرایز د پولیس آرډر 2002 په ایکټ آرټیکل نمبر 4 کې اوم د دې ذکر دی، او د پولیس ایک 2017 په د پچار کې اوم د پولیسو پرایز ذکر دی. دې کې دا خبره کې چې د قانون په دایره کې د قانون تحت او په قانون کې دنه د پولیس افسر فرض دی چې هغه د شهر یو مطلب د عوام د خلکو د جان او مال د عزت او د ازادۍ خیال وساتي. بل نمبر کې مجرمان چې کوم دي هغه تلاشو کړي، هغه د گرفتار کړي شي، سرچ اپریشن دې پسو کې ناکبندی دې پسو کړي شي، او هغه د گرفتار کړي شي، دا هغه خلاف ته تپتیش وکړي شي، او هغه د انصاف لپاره مطلب کو ګناګاری چې سزا ورته ملو شي، نو هغه د انصاف لپاره عدالت ته پیش کړي شي، د عوامو د سلامتۍ خیال دې وساتلی شي، هغه ته چې کومه یره ترخه ای داغه انسداد دیو کی امن برقرار وساتي، او پروغ د ولور کی پروغ څه ته ویل کیږي؟ پرو اصل کې زیب ته ویل کیږي، زینت ته ویل کیږي، رونق ته ویل کیږي. مطلب امن برقرار ساتل چې دي د هم د پولیس په فرضو کې شامل دي. بلکې وی عسکریت پسند دي او دهشتګردي کا انسداد کرے. عسکریت پسند څه ته وی؟ هغه جنگي ذهن چې چایي ا جنگ پسندي. عسکریت څه ته وی؟ دا جنگ پسنده ته وی، یا دهشتګردي دا، یا دا جنگ پسنده جنگ پسند خلک چې کم دي، د دې څه دی کی د دوی روکتام دی وکړي شي. بلکې دا خبره کی چې زیر حراست شخص چې کم د دوی سره دی، دا غ حقوق چې کم دي، دا غ خیال له ساتلی شي. کم سړی چې زیر حراستي، دا غ قانون غلم سه حقوق ورکړي دي، نو چې غسو کی دا غ د حقوق دی خیال ساتلی شي. بل نمبر کی وی چې جرائم اور امر با استکلیب کا انسداد کرے. جرمونه چې کمزې کیږي، دا غیر اوقتام دی وکړي شي، یا امر با استکلیب ته یو سيزو، مطلب تکلیف رسی خلکو ته، د تکلیف جوړېدو یو ذریعہ ده، دا غیر د سچلو کې انسداد دی وکړي شي، روکتام دی وکړي شي. بل نمبر کې دا خبره کی چې امن پر اثر انداز خونه والے اطلاع فراهم کرکے پہنچائے. مطلب چې د جرمونو څوک منصوبه بندی کی، یا د جرمونو لپاره راضی دا غیر لپاره ملاویږي سلاګانی کی، نو د دې خلکو متعلق ته اطلاعګانې د عوامو سره چې موږ تعلق کم خبره کړې و، د عوامو په ذریعہ باندې یا په بل ذریعہ باندې دا اطلاع حاصل کی چې دا خلک د دې جرایمو لپاره منصوبه بندی کی، او غد افسرانو په نوټس کې راولي. اچھا، بل نمبر کې وی پبلک مقامات، میلو، تبریغ گاہو، عبادت گاہو، سیر گاہو وغیرہ، دا کم عام پبلک چې کم زیاته آزادانه طور پر زی د غدا لپاره تفریح ته لپاره زی، سیل سپاټی لپاره زی، یا عبادت گاہو ته د عبادتون لپاره زی، دا غیب سی کی حفاظت کی. بل نمبر کې دا وی چې ټریپکو چې دا بازار ته یعنی روان دوارک کې ټریپک دا جام کولو نه بچ کی، او دا کنټرول کی د خلکو د تکلیف نه د بچاو د پاره چې کم دی ټریپک روا دوا وساتي. بل نمبر کې وی چې تمام لا داوا مال خپل قبضه ملي، مطلب چې په یو ځای کې د سیم مال هغه ته ملو شي چې هغه د چانه روک شي، یا چرته دغه مالک نه ملاویږي، نو هغه به سچر کی هغه په خپل قبضه کې اخلي، او دغه پرست په تیاری. بل نمبر کې دا خبره کی چې دا لا داوا مالو چې کم د اصل کو دغه متعلق معلومات حاصل کی چې دا مال د چان روک شوی دی، د دې حقدار څوک دی، مالک څوک دی، نو دغه معلوماتو کې د پاره د دې چې دا د دې استعمال غلط نکړي شي، دا غلط سړی ته ملو نشي. بل نمبر کې دا خبره کی چې د کوم خلکو د گرفتاری کاپی وجه موجودی، یا د دې د خلکو د گرفتاری مجازي د غسر اختیاري چې دا سړی گرفتار کی، نو اخرک به سچل کی خلک به دې گرفتاری. بل نمبر کې دا خبره کی چې یو کس گرفتار کړي دي، نو دا غو ورساته اطلاع ورکولوم د په پرایزو کې دي چې هغه تا کور والا ته اطلاع کوي چې دا پولیس گرفتار کړي دي. مطلب هغه کور والا یا ورسا اسنه چې هغه په د پسې ګرځي پته ورته ني، او دغه دا بیا دغه نور مسائل جوړیږي، نو چې کله سړی گرفتار کی نو هغه ورساته به اطلاع کی.
بل نمبر کې دا خبره کوي چې اسلحه منشیات او شراب دي یا نور څه داسې غیر قانوني کار شروع وي نو چې هلته بغیر د ورن نه داخل شي او چې کومه قانوني کاروایی ده چې هغه په عمل کې راولي. بل نمبر کې دا خبره کوي چې تمام لیگل آرډر چې کوم دی هغه فالو کړي د افسران بالا له طرف نه چې ورته کوم حکمونه میلاویږي چې جایز حکمونه وي چې هغه څوکي د هغه فالو کړي د هغې تعمیل وکړي. بل نمبر کې دا خبره کوي چې د دې ایکټ لاندې کم ایکټ کې چې موږ لګیا یو باس کو د خیبر پختونخوا پولیس ایکټ 2017 یا د دې نه علاوه چې په سی آر پی سی کې یا په نور قانون کې پولیس ته کوم اختیار میلاو دی نو هغه څه چلو کې دغه اختیاراتو استعمال کې د جرایم د انسداد لپاره غیر قانوني اشیا چې کوم دي د هغې د برآمدګۍ لپاره دغه اختیارات په عمل کې راولي او د دغه جرایم انسداد وکړي. بلکې وی چې تشدد او آتش زدگی، تشدد سخت مارپیټ ته ویل کېږي، آتش زدگی چې کوم ځای کې وور لګېدلې وور په ذریعہ باندې سستی سوځي هغې ته وي. قدرتي آفات چې کوم دي، زلزله ده، سیلاب دی یا نور داسې څه مسایل دي، په دې کې چې دا آتش زدگی ده، قدرتي آفات چې کوم دي، په دې کې د نورو ایجنسو سره مدد وکړي، کوم چې د انسان د فلاح او بهبود دپاره کار کوي، د هغې ایجنسو سره د دې عوامو د بچاو دپاره منډه تړلوي. بلکې استحصال بل جبر چې کوم دی د غیر روکتام وکړي، مطلب په جبر باندې چې یو سړی لوټ مار کړي د هغې څوکي روکتام وکړي. بل نمبر کې دا خبره کوي چې پاگل خلک چې کوم دی، لیونی خلک چې کوم دی، مینټلی چې ډسټربي، هغوی باندې نظر وساتي چې ځان ته هم نقصان ونه رسي او نورو خلکو ته هم نقصان ونه رسي. بل نمبر کې دا خبره کوي چې عام مقامات چې کوم دي، کوم ځای ته چې پبلک عوام آزادانه طور پر تیشي، پای کې د ماشومانو او د ښځو ته چې کوم خوب او حراس دی، مطلب هغوی ته سیره ده د هغې انسدادو کې هغه یره روکه کړي. اچھا، دې نه مخکې دو نمبر ضمن کې وي چې پولیس افسر دا برخو مونږ چې کوم ذکر وکړو دا خو یې فرض دی، مطلب دا به خامخا کړي. دو نمبر ضمن کې وي چې پولیس افسر به ممکنه کوشش کړي چې دا کارونه وکړي، هغه کوم کارونه یې هغې باندې باس کړو. نو به دا خبره کی چې مصیبت زد دا خلک چې کم دی دا غوی مدد وکړي، کم خلک په مصیبت کې اخته دي انخته دي دا غوی بس کی دا غوی به مدد کی، د دې ممکنه کوشش پکې. په حادثه کې کم خلک مبتلا دي، په اکسیډنټ کې، سیلاب دي، نور ساتش زدګي شوی دا، نو په دغه حادثه کې چې کم خلک مبتلا دي نو دوی ته به ممکنه کوشش کی چې دوی سو کی مدد وکړي. بل نمبر کې وی چې په حادثه کې کم خلک مبتلا دي نو نورو ایجنسو سره تعاونو کې د هغوی سره منډه تړلوي او هغوی ته اطلاو کی او دوی لا د مالی امداد چې کوم دی د دې مالی امداد رسولو د دغه ایجنسو سره په رابطه کې اوسي. بل نمبر کې دا خبره کی چې په حادثه کې کم خلک مبتلی د هغوی حقوق او رعایت حقوق چې کوم دی د هغې متعلقو په د خلکو کې بیداری پیدا کی. اچھا، تین نمبر زمن کې سوی، تین نمبر لومبه زمن کې خوجو داغه د پولیسو پرایز بیان شو، دویم نمبر زمن کې چې پولیس په ممکنه کوشش کی چې دا کارونو کې کم چې د مدد متعلقو د خلکو د حادثه دغه مونږ ذکر وکړو، دویم نمبر زمن کې دادی، دریم نمبر زمن کې دا وی چې پولیس افسر به د عدالت سره ټچي، مطلب چې کم ځای کې جرمونه کیږي، کم ځای کې د سرچ ورن ضرورت، کم ځای کې چې د ورن گرفتارې ضرورت، نو متعلقه عدالت ته به څه کی درخواست کی، دا غزانه به سرچ ورن ترالی، ورن گرفتاری برالی یا نور حکمنامې چې کمی دي هغه به د عدالت نه د درخواست په ترو باندې رالی او دای خلکو خلاف په کاروایی کی چې د جرم انسداد وشي. اچھا، په چار نمبر زمن کې سوی، چار نمبر او اخیری زمن کې دا خبره کی چې پولیس افسر د یو برانچ نه بل برانچ ته دغه تبادله وشي، مطلب بدلی وشي، نو چې په کوم برانچ کې دی تعینات دغه مراعات او اختیارات په د استعمالي، مطلب د یو برانچ نه د پولیس د یو برانچ نه بل برانچ ته دغه ترانسفر وشو، تبادله وشو، نو چې په کوم برانچ ته دی لاړو چې هلته د هغه پولیسو کوم مراعات هغوی ته حاصل، نو دی پولیس افسر تمام هغه مراعات ورکي او چې کوم اختیارات هغه پولیسو افسرانو ته حاصلي دا هغه اختیارات په دا کوم چې بدل شوی دی د تم حاصلي. دا نننه زمونږ د په چار وا د پولیس ایک 2017 لګه لنتی د پد خو مطلب اسانه دومره پکې سشته دینا دینه مخکې چې راکم د پیډ په دې کې دا به ان شاء الله وایو. بل ویډیو کې به تاسو سره ملاوي کوم، دا یې پوره مالا اجازه ترکه، د الله فرمان.